رب العالمین قرآن حکیم کی فرمائی چه انسان دی دا خیال نکی چه ما صرف ایمان راولو او کلمه می ویلا مسلمان شم او بس پدی بخلاص شم دا اسلام سرد زما پا بدن زما پا مال زما پا اولاد زما پا عزت سا قسم قربانی را نشی او بیده دی امتحانات و قربانی نا دی زبچ شما دا سوچت انسان نکی احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا دا خلق دا خیال دی چی بس ایمانم روڑو مونگ باسی بس ایمان سر بس مفتو کی پاتی شو وهم لا يفتنون او د دې په وجود یا د دې په مال یا د دې په اولاد یا د دې په عزت باندې با د اسلام د پاره سو قربانې را نشي مفتو کې بخلاص شي داسې چرم نه کیږي اسلام سره به دی په خپل جان باندې په خپل مال باندې په خپل اولاد باندې په خپل عزت باندې خامخا قربانې تیری کله به د ده وجود ته تکلیف رسی کله به د ده مال ته تکلیف رسی کله به د ده اولاد ته تکلیف رسی کله به د ده عزت ته تکلیف رسی دا به دې برداشت کوي اله به دې د الله ذوالجلال دربار کې خلاصیږي او بیا زمون خلکو تکلیف سی مونږ ته خو که د جان او د مال تکلیف رسیږي خو په دنیا کې راته رسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او داغی مرگرو کدا تکلیفونا تیر کردی دی نو آغا دا اللہ دا پارا خود دا دوال و جہان و مبارک سردار داغی نقشہ با مونگ زانتا مخ کی کنو مونگ لڑیر روی عبرت و تسلی دا لس کالا دا مکی مکرمی پا زندگی کے نبی علیہ السلام وقت تیر کودی رو تکلیفونا سرا پا مرگرو سخته وی پا نبی علیہ السلام تکلیفو دری کاله پا شعب بی طالب دیو درو آغی که تیر کلل نو سر چا خبر کوله نچا و سر غم خادی کولا نچ سلام کلام چا کو نپی چا سر شیخ عرصو نیت سر شیخشت نبی علیہ السلام و مرگرو بی دا دربونو دا پانی خوڑلی دری کال جن آسان کار نده دا تکلیفو نتیره دل پا لسم کال دا نبوت تا پیغمبر علیہ السلام تا یولوی صدمہ رسیدلا اغا صدمہ داو چی ترے ابو طالبم وفات شو او بی بی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ هم وفات شو دیتا عام الحزن وی دا غم کال ولی چی ابو طالب با دا پیغمبر علیہ السلام سر دیر علوی مرستا کولا ترسو چی جمدی و ابو طالب ادا دی قوم مشرو پا دی طول قریشو که لوی سردارو دا غدا وجه نبی علیہ السلام دا چا پورتا نشو کتلی پا شای ابو طالب ولارو بس قسمتا و بیاهم ابو طالبو چی بی ایمان دا دنیا نلار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورطا دیر زیاد مینتو نکلی دی دیر نسیتو نی ورطا کلی دی چی کاکا دا ما دی دیر لوی خدمتو که زره د کافرو نه بچ کلم او حقیقت دا دی د مکی را کافر یو ځل را جمع شو ابو طالب لرال چې ستا دار واره خو زمونږ د خدایانو د بوتانو بد وی مونږ نور برداشت نشو کولی خو ستا د مخې مونږ غږ نه کوو تا ته ګورو نو ته دا مهرباني وکړه زمونږ او د دې واره د جوړه راوله وی ډېره ښه ده ویگوره که دی خزق واری نو چه پا عربو که دی دا چاپ پا لور گوته اک دی منگی ورکو که مال غواری دا دی خلینه دی او باسی چه سمر غواری منگ ولا چنده که ورس ولا که ورکو که مشری غواری نو دی دی اوی منگی دا طول عربی دا دی قریشو دا دی مکی سردار و بادشاہ جوڑو او سره دا دی منی کویم نا که خپل عبادت که یو خپل دین چلی چلی دی خوز منگ دا بوتانو بد دینه وی گره دا سمرا اغی پیغمبر علیہ السلام تا اغا خپل دا غور کلل چی مونگ چی تسوی منو
خود موږ د بوتانو بد موایا. ابو طالب نبی علیہ السلام را غوخته او دا ټول مشران ناست وې وراره د دې قوم مقابله ډیره ګرانه شو. دوی تا ته که غږ نه کوي زما له مخه نه کوي او یو کار وکړواره دوی سره یو جوړه وکړه. دوی تا د خپل دین نه نه منه کوي که ته خپل عبادت کې او خپل مسلمانی اسلام ساتې بالکل درته غږ نه کوي. خو د دوی د بوتانو متعلق به غږ نه کوي. بس تېرواره نور زم نشم کولی د ټول قوم مقابله ما ته هم ګرانه شوه واره. او خیر دې که ستا څه په کار مي څه شرط پې لګې هغه دې مني که بادشاهي غواړي در کوي یې د ښځې دپاره که څه طبیعت دی بر دغې نوم ووایه چې څوک دې خوښي کوم پیسې دې خوښي ستا چې څه شرط یې دوی مني تا د خپل دین او عبادت نم نه منې کوي خو صرف د دې بوتان مچېړه او ما ته مس ګرانه در واره نور زم د قوم مقابله نشم کولی. نبی علیه السلام مبارک په سترګو کې ورته وښکې وګرځېدې د کاکا زما دا منډې تړلې د ښځې دپاره نه دي د خدای دپاره زه نه وایم چې مال یې څوک ښځه راکړي. مال له نه دي بادشاهی له نه دي او که دې وایي چې زمونږ د خدایانو بد دې نه وایي نو زه خو د دوی دا خدایانو بد دومره وایم چې زه وایم چې دا خدایان نه دي الله یو دی خو زما دین د دې نه زه الله رالېږلی او دا خو لا ښځه ده مال دې بادشاهي د کاکا که دې یو لاس کې راته دا جنت کې دي که نه دا ځمکه او اسمان او دا دولت راته دې لاس کې کېږدي دا سپومی او ستوري او دا نور راته کېږدي خو د دغه خپل مقصد نه چې کوم ما نیولی دی چې د رب العالمین د توحید د یووالي او د شرک د رد کوم بیان مې شروع کړی دی او زه الله کوم مقصد لرا لېږلی یم کاکا جي دې نه نه وړو چې څه را سره خوښي لاسونه اخلاص او کاکا که ته تنګې تا ته تکلیف خیر دی ته د دې قوم مرسته که کې کوه تا هم نه پازابو روان شو دې نبی علیه السلام د خپل دعوت نه نه وړم د خپل تبلیغ نه نه وړم دې له مقرر یم مرګ یو ځل مرګ دې که دوی هر څه ما سره کوي خیر دی کاکا که ته د قوم نه تنګې نو تا زه نه تکلیف کې کومه خیر دی هېڅ پروا نشته. ګوره دې د پاسه ابو طالب ته ټول قوم سرداران ناست دي وی دې خو راشه واره وی ستا څه خیال دی چې ګنې زه به ستا مرسته پرېږدمه وی نه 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 ټیک ته مرګری دی نیم زم د دغه بوتانو سجدې کو مرګری دی نیم پیغمبري مې ستا نه دی قبوله کړې ایمان مې ستا نه دی قبول کړې رواره چې څه دې خوښۍ کوه زه به دې په شا ولاړ یم د قوم پېشه او زه پېشه. ګوره دومره مرسته د نبی علیه السلام سړی حیران شي هغه د انسان د سوچ او فکر د رب العالمین په تقدیر او د الله په فیصلو کې سم نشي کولی. د الله فیصله جدا ده او د انسان سوچ جدا ده. درې کاله چې پیغمبر علیه السلام په دغه دره کې لوګې او نارې او تندې تېرې کړې د ابو طالب ورسره حالانکه په دین نو ایمان یې نشته. دغه ابو طالب ورسره په هغه دره کې پاڼې خوري کبلې خوري دربونه خوري ورسره هلته دین ډېره دی او چې کوم وخت کې مري نبی علیه السلام مبارک ورته راغې کېناسته ابو جهل ورته ناست دی عبدالله ابن ابي اميه او دا خلک ورته ناست دي. نبي عليه السلام مبارک ورته فرمایي اے کاکا زما دې ډېر لوی خدمت وکړه ډېر لوی امداد دې زما وکړه زه دې د کافرو نه بچ کړم. کاکا یو کلمه درته را کوټې غوندې خیمه ده ووایه دا کلمه ده اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله دا ووایه الله یوم نه بس باقي ستا دا ټیم داسې دی دا مرګ چې تا نه سوس خېږي که دی وخت کې بل څوک دا کلمه وي دا هغه به قبوله نه شي که دی وی باقي د رب العالمین په دربار کې به درله زه جګړې کو الله به سره به زه جګړې درله وکړم او باسونه جګړه دا مانا چې د هغه خپل ناز د الله دربار کې به زه خپل پیش کړم منت به وکړم زاري به وکړم نور زما کار دی خو که دا کلمه دی ونه وی ګورې سم نشم کولی هېڅ نشم کولی دا یو کلمه ته ووایه شابه کاکا. ابو جهل ورته وایي عبد الله ابن ابي اميه ورتوي اترغب عن مله عبد المطلب دخل نك عبد المطلب دخل بلار عبد المطلب دين ناوله اخر وقت دي يري نبي عليه السلام ورتل جاء دي نسيتنا كي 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 جما كوكا كاكو كي ما دي نسيم نشو ما سر دي اس قسم بس نشم قوله بیا او كدا يوا كلمه دي وي بیا زپوشا زما رب پوشا لیکن اخر وخت کې هغه نسا وطن وي علی دین عبد المطلب زه د خپل پلار په دین برم ایمان یې قبول نه کړ کافر د دنیا نه لاړ. نبی علیه السلام مبارک ډیر زیات خپه و ځکه په شا یې دی ولاړو
چا ورته غږ نشو کولی، بل دې ته کتل چې زما د تره خو زما ډېر لوی خدمت وکړ. او ګورې نیکبخته ده، پتم وه بدبخته ته. ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا، وإما تفتد كده محمد صلى الله عليه وسلم دين بطول دينه كي بهتر دين وتفتم بل على روان دي حضرت علي رضي الله عنه دزوه لك أغاد پیغمبر علیه السلام صلى الله عليه وسلم درك فمانزا والارو كده أفلار پراغي أغاد لگو يريد وتعواز كده خوراشا علي سيبتوي بچه سده قول فمانزا والارو مده نبي علیه السلام صلى وی ما یاریگا وی دا دی تر دا زوی مرست دی کوا چر تا با دیم پا غلط لاربو نزی ورا زوی ام نمانی کوا زوی تامو یا علی سیب توی را دا مرست کوا دی با دی پا غلط نبوزی خو ایمان پا قسمت کنو کافر ملفو نبی علیہ السلام مبارک او فرمائل وی اغی پوری با دا اخفل تر دا رب العالمین دعا غوالما تر سوچ دا اللہ نیم منا کلی دعا بولا غوالما. قرآن کے اللہ دیر زیاد غم جنو نبی علیہ السلام تیرے والے کافر لا انکا لا تہدی من احببت. اللہ فرمائی دا ترستا دیر خوخو خو بس اغوی دا خدای بیلار پلار نشی رحمانا، که ہزار نصیتو نو تا اکڑے دا خدای بیلار پلار نشی رحمانا. پل وست نبی علیہ السلامو کو نیغلار ورطاو خولا، خو مقصد تا رسول والا ہدایت دا دا اللہ کار دیر پیغمبر کرن لے. نو بیا به دعاګانې ولا غوښتې چې الله زما دا تر وبخښي، نو فورا قرآن حکیم کې الله آیت نازل که ما کان للنبی والذین آمنوا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انهم اصحاب الجحیم. اے مسلمان دی او که پیغمبر دی، د کافر د پاره به بخښنه بالکل نه غواړي. کافر الله بخښنه نه حتی الله منې کوي، دې له بخښنه به نه غواړي. ابراهیم علیه السلام هم دا یو دعا کړی وه د خپل پلار دپاره چې الله دا پلار مې وبخښي. الله وی نه، پلار دې کافر مړ دی، بخښنه به نه غواړي. نوح علیه السلام د خپل زوی دپاره دعا کړی وه، الله زما زوی، الله وی انه عمل غیر صالح، دا فلا تسألني مما ليس لك به علم، دا تپوسي سوالونه به نه کوې. بس نوح علیه السلام یې منع کړ، زوی دې کافر دی، دعا بوله نه غواړي. ابراهیم علیہ السلام منع کو پلار دے کافر دے دعا بولا نہ غواڑے. نبی علیہ السلام منع کو چتر دے کافر دے پام کو دعا بولا نہ غواڑے، کافر دے پر دعا نہ غواڑے. پر مکہ مکرمہ کی جناز تو ما یہ یار من باندې گورے اللہ دے لوی فضل تولو الحمدللہ. من کی سوال کو نو من دے مور پلار دے بخنے و دنیا و نکدا بخنے سوال کو کنا تو ولی مسلمانان مڑے بچا کے کافر مڑے نہ شکول. کافر پلار لا کافر مور لا دعا غختل دم گنا دا، سخت گنا دا. اللہ وی دا ہمیشہ جہنم کے پروت تے نہیں باسم دا جہنم نو تو خدای پاک وی بخنو دا استاد اللہ پدا خبر کے شک پیدا شو نیو باسی کنا نو نی بخینو تو بیا وی بخا مطلب دے دار جوڑ دی خدای باسی واللہ وی نیو باس. مکہ مکرمہ کی جمعات کے ناس تو ما حرم شریف کے یا ولک را سادات اخوا کے ناس تو نو جواب تاسے نور لاسو شلو کالو الک ډیر خوبصورت الک ما سر ناستو نو ما نه به خلکو تپوس کو د مسلو د حج نو دی لکه ما نه عربی کې مدې تپوس وکړ بیا ما ته ویتره کم دی مې دغه پاکستان یم د څه کار کې نه ما وته خپل دغه وکړم دینی مدرسه کې مې ته څوک ویدره لندنې د برطانیې ما یې ته ذاتي وی چې نه ما ته الله ایمان را نصیب کړی مسلمان شوی دیر خوشحاله شد. بیا خیر عربی میں ذکر دا تا کہ لوی سنٹر دے اسلام ایک آگے کی دا لگیم سبق مویم برطانیہ کی نو ما تے یو خبر ہوکا میں سنگ اسلام سنگ مونے ما تا پوسو کا عربی ورطلا ما تے دیر جات خوشحاله دیر لوی سکون دیر آتا دیر لوی اتمینان دیر آتا نو وی جلد وی جلد ما ولی وی یو ٹکی باندے دیر جات جالم چرا یاد شید نو مای دی وای چې په کفر په وخت پسې جاړم مې په دې پسې چې نه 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 په بل شي پسې مې مولي ته تا چې اوس دعا کولو زما ورته خیال و نو تا دا دعا وکړه چې اللهم اغفر لي ولوالدي یا الله ما وبخښي زما مور او پلار وبخښي. نو زه چې دې ټکي نه راورسم نو زه وجاړم زما مور پلار دواړه کافر مړه دي او ما لیې ډېر لوی دولت او کارخانې پرېښي دي زما ډېر لوی دولت مور میں مړه دا پلار میں مړه دی دواړه کافر مړه دی ډېر لوی دولت یې راله پرېښی دی
نو چې د دې فکر را ورسم چې الله ما وبخي او ما مور او پلار دغه دې نه شم ویلې لږ لمه درد راشي چې ما مور پلار همیشه جهنم کې پراته دي الله د هغې د بخنې سوال د نشم کولې جړا راشي. افسوس او ارمان چې دا مسلمانان لږ مخکې راغلی وي زما د مور او پلار ته خو یې نصیحت کړی وی او دا ملله مسلمانان کړی وي نو څه خبره وه. نو دا ګورې زموږ خوشقسمتي ده چې مونږ مور او پلار په دعا کې یادوو، مونږ نیو نیکه په دعا کې یادوو، مونږ خپل مړي په دعا کې یادوو. لاړ شئ هغه خلک وګورئ چې نوي مسلمانان دي، حضرت علي صاحب خپل پلار په دعا کې نه شو یادوو. د پیغمبر علیه السلام زوم دی او د نبی علیه السلام د تره زوی دی، نه شي ویلی چې یا الله زما پلار وبخې. پیغمبر علیه السلام وله دعا کوي، الله وایي نه بکې وله دعا، نه بخم، کافر مړ دی، الله دې ایمان نصیب. نو په دې نبی علیه السلام ډېر دردمن و غمجن و چې تره مې مړم شو زما په شا چې کوم ډاډ و غم لړ ختم شو بیا کافر هم مړ شو، دا به څه کېږي، ډېر غمجن و. علي صاحب وله راغی هم خفه و، وایي د الله رسوله. علي صاحب ورته وایي وایي هغه ګمراه تره خو دې مړ شو، څه به سره وکړم؟ وایي لاړ شه خاوره کې پټ کوې، نه کافر و، وایي نه خیر، ورشه خاوره کې پټ کړه. لاړ قبر یې ولو کنستو په هغې کې پټ کړه، هم زوی و کنه خفه دی ګمراه تره دې وي د الله رسوله مړ شو، ډېر زیات غمجن و. پنځه روزې په دا د رمضان لسم رمضان و، د رمضان د میاشتې چې دې مړ شو، پنځه روزې پس حضرت خدیجه رضی الله عنها وفات شو. خدیجه رضی الله عنها د پیغمبر علیه السلام په شا ولاړه او هم بهادره ښځه و، د لوی قوم سره تعلق او د حضور پاک مبارک ورسره ډېره زیاته مینه وه، ډېر انتهایی محبت. د هغې چې څومره مال او دولت و ټولې پیغمبر علیه السلام ته وقف کړی و، او چې څه تکلیف به نبی علیه السلام ته بار ورسېد. بنده چې تکلیف ورسېږي او زموږ مسلمان لرا شي ورته و چې را ما ته دا چل دی، نو دې ښه په غم کې مبتلا کړي. نه ښه مسلمان دا دی چې چا درته خپل غم بیان کړه ډاډ وله ورکړه. کور ته چې څوک را شي ښځې له پکار دي چې ډاډ وله ورکړي، دا نه چې نور یې مور ګرم کړي، ګرمول به نه کړي، ډاډ به ورکړي. چې نبی علیه السلام به څومره په تکلیف کې شو د کافرونو کور ته به راغي، خدیجې رضی الله عنها ته به الوي، هغې به ډاډ ورکړه. نه ګورې پام کوه، ستا نه مخکې پیغمبرانو ته لږ تکلیفونه رسېدلي دي، او خیر دی تعالی الله ډېره لویه بهتري درکړې ده، او غم مه کوه. پیغمبر ته تکلیف رسېږي، نبی علیه السلام مبارک فرمایي لو مې خفه خو چې خدیجې به راته خبر وکړه زړه مې داسې غټ شو ډاډ به شو. او دا به یاد و دونه محبت و چې د دې په جون نبی علیه السلام دویمه واده نه وکړې، او چې وفات شو نو عام الحزن ورته وایي. عائشه صدیقه فرمایي چې نبی علیه السلام به د دې ډېر یادول کول، وایي الله به دې له په جنت کې یو خاص کوټه ورکوي، مخصوص کوټه، مخصوص بنگله. هغه بنگله کې به دیوالونه او چت داسې نه جوړ شوی، دا به یو ملغلره کې الله یو بنگله جوړه کړي، یوه ملغلره کې دننه. دا د خدیجې رضی الله عنها او په ټولو ښځو کې د دې نه بهتره ښځه بله نشته دی. نو عائشه صدیقه فرمایي بل لغه په بن قار وردی، وی ما به چې بل دنیا کې بل څوک نو دغه یو بوډه وار وخی یادې، وی نبی علیہ السلام بفان چې انها کانت وکانت، اے عائشه دا خو یو خزه وکن تا نه ولې دا خو یو خزه وکن. نام وفات شو، ابو طالب هم وفات شو، پشا چې کم ډاډ ولاړو ختم شو. نبی علیہ السلام مبارک لاړ طائف ته، ډېر تنگ شو، راشه طائف ته ځم مخامخ، یو کلی دی د مکه مکرمینه بار غر دی عرفات نه خو به پسې طائف ته هلته څه سرداران دي هغوی ته دعوت ورکوم که پروردګار هغه چېرته مسلمانان دي. حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه ورسره طائف ته لاړل، درې سردارانو د طائف، یو ته هم دعوت ورکړ ایمان، بل ته هم دعوت ورکړ ایمان، بل ته هم دعوت ورکړ په د ایمان، درې واړو پورې ټوکې وکړې. یو ورته وایي ښه قال الله پیغمبری در خپل مکه کې بل څوک نو زوځوي زما د اخوان ابل چې ورغه وې ته یتیمې او په مکه کې غټ غټ سرداران او مستغند یتیم الله پیغمبر بل سردار له ورغه هغه له دعوت ورته وې زه خوستا پیغمبری نه منم او کده ته په رښتیا او په سچ پیغمبري نه خدای ته ری وای چې سره سره کوي دي آیاذن بالله. مایوس شو نبی علیہ السلام چې دا د خره خو د مکې د مشرکانو نه زیات قمقل دی، دا سوش را روان شو دی او هغې د وطن نه وي زموږ د دې کلي نه فورا نوځه او بیا دا لوپرانه لکان خور دی کې وي
دوی ته حکم وکړ دغې سردارانو چې ورپسې چې پکاڼو یې ولی تر هغې پورې پکاڼو ولی چې د دې وطن نه نې وړېدلې. نبی علیه السلام مبارک را روان شو، دې پې د کاڼو باران شروع کړ، داسې کاڼي پې ورول چې مخ مبارک پې لاسونه دا زخمیان شو. بلکې یو روایت کې راځي چې فرشتې به راتلې او د نبی علیه السلام د وجود وینه به یې لاس کې اغېشته او په هوا کې به یې نوستله چې دې ځمکې ته ونه رسېږي. داسې حالت و. نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه عایشه صدیقه تپوس کوي، وی سخته دروازه در باندې په جون کې د الله رسوله کمه تېره ده، وایي چې طوایف نه را روانوم، ستا قوم پرې نه ښودم په مکه کې، نو طوایف ته لاړم، نو د هغه ځای نه هغوی را په مخه کړمه، هغوی پرې نه ښودم، نو په لاره را تلمه، نو د طوایف نه چې را وړېدمه، وایي داسې حالت و را باندې چې ما ته پته نه لګېده چې د کوم ځای نه روان یم او کوم خوازم، دومره تکلیف و گرمی و وینې رانه بیدلې. ملک الجبال راغې، جبریل علیه السلام ورسره دی. جبریل علیه السلام راته وایي الله رسول دا یو فرشته ده، دې ته ملک الجبال وایي، د ټولو غرونو اختیارمند ده، ده د اونو جدا فرشته ده، باران جدا ده، د سادستو جدا ده، د دې فرشتې تعلق د غرونو سره دی، ټول غرونه ده په اختیار کې دي. سلام اچي ما یې وعلیکم السلام و هغې تپوس وکړو، هغه فرشته رانه تپوس کوي چې زه الله رالېږلې یم او ما ته الله ویلي دي چې تپوس ته وکړه که خوښې وي چې د طوایف دا غرونه اوچت کړو، د طوایف په دې خلکو د پاسه کېږدو چړو، بس قیصه ولا ختم اوس که دا زومه یاد ته وي نو څه به م کړي، نو وایي چې غرونه خو څه کوي چې اور پې بل کړي، ظلم دومره څوک کوي چا سره، څوک د چا خبره مني و دې مني که نه مني، نو ظلم ولې کوي؟ او بیا د نبی علیه السلام مبارک وجود سره دومره زیاتې، نبی علیہ السلام مبارک فرمائی نا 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 پام کوئے گوری سزا والا ورکی نکے، او دعا کئی اللہم اهد قومی انہم لا یعلمون، یا اللہ زما دی قوم تا ہدایت تو قدا نپوئی گی، وی غرون آخلو پی دا پاس ایک دو، وی نا وی کافر دی کنا، وی اللہ برا دی پا نسل کدا سے خلق پیدا کی جائے غب مسلمانا نشی کدا کافر. حضرت نوح علیہ السلام تا چی پتاو لگی دا کن چی باس دا قوم اس نور نو مسلمانی گی، اللہ قرآن حکیم کی ورطا فرمائی چی دی نور نو مسلمانی گی، نفورا دعا کی رب لا تذر علی الكافری علی الارض من الكافری ندیارا، خدا یو کورو لپرین چول بیغم انکا انتظرهم یدویلو عبادت ولا یلیدو اللہ فاجرا کفارا، دا ما سرش اویات دا پاس مسلمانان دی دامرا لگمران کئی، او چی کم تی پیدا کی گی اغم دا خر بچے دے غم دے سڑی زوے نہ دے غم مسلمان نہ پیدا کی، اللہ و توی دے دین مخ کے ذکر دے قران حکیم باہر کیف. نبی علیہ السلام فرمائی نا اللهم اهد قومی انهم لا يعلمون، دا نہ پوئے گی زہ پوئے گم کنا، خدا ہدایت وتو کہ پروردگار مسلمانان نے کہ ادی اولاد کے بلا سے خلق پیدا ہی کہ غم اللہ و تے اسلام نصیب کی، ہما غسو شو اگر طائف ولا سمود پس اللہ مسلمانان کر داغی پنسل کہ اللہ مسلمانان پیدا کر جدا کا دینا. نبی اسلام را وڑے دو گروس تکلیف خو تیر شو کن تر مڑ شو او پا کفر کے مڑ شو. نبی علیہ السلام نے چاہتا پوسو کو وی تر خود استا دے لوی خدمت کرے دی دیر زیادتا نو استا دا خدمت سفیدہ بوتا ہو رسی وی آو وی سفیدہ دا وی دے والا اور پا یو شپک والا لی دا اور سپلے بے پک پوی دا اور سپلے اما دمرا گرمی وی چی دا مازغ بے خود کیگی نور وجود به د اور نه بچی کزن ویل کان فی الدرک الاسفل ری به د جهنم لاندې طبقه کې پروت و. معجزات لیدی دی و ته پتر چې د خدای پیغمبر دی بیا ایمان نه وروړي سخت سزا کې به پروت و. زما د وجه صرف د اور سپلې پخپوري او باقی وجود به د اور نه بچی، خدای دې دغه سزا د جهنم نه مونږ وسه ګران ته. نو د مونږ علماء لیکي چې په باقی وجود د اور نه بچی ځکه په دې وجود د نبی علیہ السلام خدمت کړی پلاس و پخپو و پدی وجودی دی نویسن خدمت کردی تا دا اور نبچ دی خوالال پا کفر کیو کن نخپی اور کی پرتی دی. نو دا دعا بغوالی دا اللہ نچی خدایا زمون پا ایمان استقامت نصیب کی، زمون دا قدم دا ایمان نکفر تو نخوری دا دعا بغوالی واستقیم کما امرت و من تاب معاکا. قرآن حکیم کی اللہ نبی صلی اللہ فرمائی چې په د خپل دین تم کلک اوسېږه او دا مسلمانان هم پې کلک کړه. او قرآن حکیم کې الله نه فرمایي چې دعا کوي نو دا وایي چې ثبت اقدامنا، خدای زموږ قدمونه
په ایمان کلک کې نو هغه قدم په کفر کې نو قدم ته سزا ملاويږي اور ته بلیږي او باقی وجود باندې د پیغمبر علی السلام مرسته کړې ده نو وجود یې بچ دی او دماغونه هم د ایمان کار نه رغشتې نو مازغې خود کېږي. څومره تکلیف تیر شو تر کافر لا بی بی وفات شوا په طوایف کې ورته صدمې او تکلیفونه ورسېدل لیکن داغی اس اللہ ولا خ نتیجہ ورکی و خوشحالی ورکی چراغ بطن نخلہ مقامو سطول شپے مزلو کو اے کی رسار منس کئی بطن نخلہ وطو چلتا منس کئی دا قرآن حکیم تلاوت کئی دا نصیبین دا عراق پیریان چتا پا دیلارا تیرے دل دا عراق لوی اڈالاو یو پا کمشرو نور صرف کشرانو اگی چی دا پیغمبر علیہ السلام تلاوت پوری دا پروردگار اگڑیر لوی اڈالا دا پیریان مسلمانانا کن امرګرو ته وی دی خوراشه ان سمعنا قرانا يهدي الى الرشد دا خو موږ داسې قران اورېدو چې خو بالکل صفا هدایت ته هدایت ته خلق بلی لا لو خپل قوم ته دعوت او تبلیغ شروع کو او بیا د دې 15 کرته وفدون را لاله پیر یارو نبی عليه السلام لا 15 کرته یو ډل را لاله بیا بل ډل را لاله بیا بل را لاله 15 ډل را لاله د پیغمبر علیه السلام په لاس باندې ایمان قبول کړ د طائف خلقو که ایمان رو رو پیریان اللہ را وستل او چی لگ مخ که نبی علیہ السلام را غی یو زی که کین است نوی زان نمیوی نی پاک ہو لی زید ابن حارس رضی اللہ عنہ ورسر دی نو دا چی کم زی که ناس تی نو دی سر خواه که یو باغ دی او اغی باغ نا دیوال تو دی و پاغ دیوال که یو چون دی یو سوری دی پاغی که یو سوری دی نو پاغ دیوال که دن نچه کم باغو آقا در عطبه و در شیبه باغو در مکی غرص داران دوال باغ که ناس تو پا دی سوری که پیغمبر علیه السلام اولی دن او خیلی پیجنده جا دو مونده کلی ری دن بود دعوه کلی دن وی نیزان نپا کرین داغی پی رحم راغی در دیو غلام و عداس نمو وی عداس دی خوارا شد بارو گره صوب دی سی اغا ورو با تو وی دا خوجی استاسو دا کلی غا محمد دی صلی اللہ علیه سکی وی سیب دیر زیاد غم جنده ناسته وی نی پی پوری دی اغا پاکی او نبی علیہ السلام داغی وقت دا اللہ نسوال کئی خودی تیل آسنی ولی چی اللہ دا بے کس و دا مظلومان و تمالی اللہ دا سی سوال کئی او دا دعا کئی دا اللہ نچی اللہ زفا دی خپل تکلیف نیم خپا خو اللہ گوری کتا خپا شو نبی آبا دا خپے پری خوش علم جترا نرازی اللہ دی کم قوم چی دراو شلل او مال دا کم تکلیفون را کرد خدای دیلا عذاب مور کوي اللہ دا مسلمانان کی او را غی که متدعا گانه کی نو دی عطبا و شیبا دی غلام لده یو تال دا کجورو دا انگورو یو تال ورکم او بی والا ورکلی وی دا والا یوس او گوری پویا که چی دا مونگ باخت برازی نه دا والا ورک دا انگور چی دا مو خوری رحمه پیرا غی ادابو مسکی یخی او بوی دا با نبی علیہ السلام مبارک تا چاہا خود تگیمو نبی علیہ السلام او بیر آواغ اشتنو بسم اللہ الرحمن الرحیم طریقہ دا مسلمان ہے دا چکل او بس کے یا دوڑے خوری دا اللہ نم بتے والی مخت حدیث پاک کی راضی کدہ اللہ نم دیوانا غشتا نو شیطان بدر سر شریکی گی او کدہ اللہ نم دیوانا غشتا نو شیطان بدر سر نشریکی گی بل دا اللہ نم کی خیر و برکتی بلکہ چو بد پا دریو زل اس کے نو ہر در وصل بسم اللہ وایا او چې کله دې ختم کړو الحمدلله ورسره وایا دا د مسلمانانه طریقه ده. دا حداس غلام وی نبی علیہ السلام ته وی دا بسم الله خود دل تسوک نه پیجن تی سنگوي نبی علیہ السلام مبارک ورته فرمایي وی ته کم ده هغه حداس ته وی دا قصیب غلامم دا څه پته لګي وې زما رورو کنه زم د الله پیغمبر يم ام د الله پیغمبرو زما رورو وې تا دین څه دی وې عیسی د نسواراو نه ما عیسائی
وی خط پیغمبر وی او اغا دو دری خبر ور سره اوش وی اغا عداس رب العالمین مسلمان که مسلمان شو بیعاتی وی دین پری خور راغی اغا خپلو سردارانو تا وی چه دا خوری خس سلیده نیک سلیده اغی و دای من خو پویشو اصلا نگوره دا دین اختیار نکه ستا دین دا در دین نگوره بهتر ده وی دا خوی مرگرشم دا خو سوچا پیغمبر ده ممکن دخپل و مشرارون دا آخر زمانی دا پیغمبر سوریده دی دا خو آقا پیغمبر ده ارمان ستاسو غلامی ما تاسو می نیکان و سرداران یه چه ازاد نیم اگه نکا ازاد بینو دا خدمت پا میکلی نبی علیه السلام مبارک بدری دانی انگورو خوال لگی و بیوس کلی راغی عطبا و شیبه لباختا دا ایمان دعوت و لور گورا پزان بیا نده وی تا تا مونگ نوی چه دا مونگ باختا با نرازی کده اگه و بس که و دا انگورو خوری او خراوس که او کده نکنو مونگ لمراز تیرا روان شو تیرا روان شو دا عربو بدا قیده و چه دا وطن نبسو قوتنو بیا بدا امن نود نو اوس بچه تا دا چاپا امن که رازی نو مطعم ابن عدی و کافرو اغا پیغمبر علیہ السلام نا امان ورکو او مطعم ابن عدی فا امان که نبی علیہ السلام مکی مکرمی ترانا نوت او چه مکی مکرمی تا دا مطعم ابن عدی فا امان که رانا نوت ورا خدای پاک دا کافر نم دا نبی علیہ السلام دا امداد مرستالی او چه رانا نوت نو توافی مکو دا مطعم زامن تا گیر جا پیرتاو دی حجر اسود ام خکل که دو رکات منزی مکو او بیا اغی مطعم کافر اعلانو که وی نبی علیہ السلام نومی واقعی دیده ما پا امان که مکه مکرمه که داخل نی که چاور تغاگو که دو پیش آغا پیش ده کافر نی خدای پاک مرسته لی یو فیده خو اللہ داور کرده چه جنات خدای مسلمانان کرد دویم فیده اللہ داور کرده چه بل پلا رکی عداس اللہ مسلمان که بدر کی چکل بیا دا عطبہ و شیبہ آغا خدای کافر اسلام نا لری ساتل عطبہ و شیبہ چکل دا نبی علیہ السلام مقابلی لوتل دا عداس خوبو مسلمان خو غلام و دیدان سر روستیو نو دید دی پا جلا شو او دا عطبہ و شیبہ دوالا دا لمنو نکلکونی والجی من مزے لیتی پریمو دا من خو جنگ را غلیوی مزے منت ور تکی دا عداس خیر اگویو نمان لو لالا لو دی پا جلا دی نو چا دی تا پوسو که عداس ولی جالی وی پا دی سردارانو جالم که دا پیغمبر مقابلی لروان دی زما دی قسم پا لی که دا رشتون پیغمبر دی. او دا پیغمبر مقابله چه چاکلی دا اللہ ذلیل کردی دی زیار ایگم که دا بندی میلان که مری مرداری گی با پا دی که گی نا جالم پا چه دا کمبختی زور طویم زمان نمانی نو با هر کیف یو خو اللہ پاک دا وکلد چه پیریان مسلمانان شدیم اللہ مسلمان که و نبی علیہ السلام دا کافر پا امن کینه کافر راضی و امن ورکی مکه مکرمی تا داخلی گی بل خواه خدای پاک سکی دا طوائف خلق و خیمان رو نلا لیکن طفیل ابن عمر راغی یو قبیله دا دوست قبیله ورتوی راغی سردار چه دی راغی نو پلا رکی ورتا یو بلوی چه لکه سکی غیر عالم بیت الله لطواف کم وی زمان کو دیکی لیکی یو سلی دی و دیر سخ جادو گردی نبی علیہ السلام یادی آیدن بالله گواری کداغ خبر دی ووری دی او ورسر کی ناستی کنا نو داغ جادو در باندی پتک اثر کئی ادی خلقو دا مطلبو چیسی نا دی مسلمان نشی که دی مسلمان شو خورا دا قوم مسلمانی گی دا نبی علیہ السلام ملگری بڑیر شی نو دا طفیل ابن عمر دمر وی رو چه غوی واقعی وی گواری که اسم ده خبر ده ووری ده نو دیر غد جادو گرده در بانده باسرو که ده دین با قبله نا آغا پا ده وگونو که مالو چو مندل چه پلا رزم اسی نا ده پیغمبر ده آواز چه تمال هوا رو نرسی ده آوازی وو نرم نو زل قطنین بیوتاوی قطن مالو چو تاوی پا یو غوکی و پا بل غوکی ده مالو چو لامبه و مندلی چه ده آواز وو نرم او چې په کله به نبی علیه السلام مخې له راغې خلکو ورته وخو چې دا دی نو مالو چې له بیا ښه زور ورکړه یا دا واز نبی علیه السلام مبارک به مسکی شو چې دا ګوره قمقل دی خلک رانه منع کوي یو مقام کې نبی علیه السلام دی ولاړ دی له بیت الله خوا کې دا طفیل و پیغمبر علیه السلام راغې ورسره ودرې طفیل ورته خیال نه دی نو نبی علیه السلام د قرآن حکیم تلاوت وکړه اتفاقا د دغه وقته تلاوت ورسید ورسید دا طفیل ویلکی مرادل چی دا سوک دی چی میو قتل نبی علیہ السلام
ویلا میرا لال چې دا غوونه دال د بن کم زر مالو چلاوالم پکې کېدم بیا مې ویرا زه خو خيار سلیمه او دې شاعرمو شاعرم مې او خيارم مې د دنیا وطن مې قتل لري زه دومره قمه قدم چې په مال دې چا جادو سره کی پرې خلکو نه کوي چې غوونه کې مالو چې نګه زو مالو چې کېدم وی ما وته غوږ کې خو وی چې غوږ مې کې خو نو قسم دې چې د قران اواز مې پرې سینه کې پرې زړه کې دن نه ورنه نه وته نبی علیہ السلام چې کور ته لاړ نو زه پسې پټ پټ ورغلم چې په دروازه ورننه وتم ما وته دروازه ووهله چې راووت مې چې صاحب زه د دوس قبیلې سردار یم طفیل تا سره یو دوه خبرې کول غواړم خو ځان له وی را ننه وځم ورسره ننه وتم ټوله قصه مې ورته وکړه چې صاحب زه خو راغلم دې بیت الله طواف به وکړم ځکه بیت الله له به کافر هم راتلل دې خلکو راته ووي چې دلته مونږ کې یو لک د پیغمبرۍ دعوه کړې ده او سخت جادوګر دی او دروغجن پیغمبر دی او داسې جادوی دی که خبرې تا د هغه واورېدې نو په شټک به د هغه ملګري شوي خپل دین به دې پرېښي نو ما دا څو ورځې دلته وګرځېدم او چې ته به مې لیدې نو په غوږ به مې لاسې خود او مالو چې پکې منډلې خو نن مې اتفاقي ستا خبرې واورېدې ما له خو ډېر خوند راکړ ته څوک کې نبی علیہ السلام مبارک ورته وفرمایل الله پیغمبر ته وایسه ستا مقصد څه دی زما خو بل څه مقصد نشته نه باچۍ غواړم او نه مشري غواړم زه خو دغه وایم چې الله یو منې او ما د الله رسول منې زناګانې مه کوې داکې مه کوې بدعملې مه کوې د مشرانو خیال ساتې د مور پلار عزت کوې په ماشومانو رحم کوې یو بل سره جګړې مه کوې ظلم مه کوې دقه خبرې کوم نورې خو زه څه نه وې په ښځو ظلم مه کوې لوړه جمدې مخه خوې داکې مه کوې دې کې کومه خبره غلطه ده او ټولې ښې خبرې دي دې ورته وي دا توفیل وي دا خو ډېرې ښایسته خبرې دي وي تا چې وختي کوم خبرې کولې هغه د بیت الله خوا کې قرآن یادو وي تا هغه لږ ما ته ووایه نو نبی علیه السلام ورته سوره اخلاص دا قل هو الله احد ولا سوره او معاوضتین دا قل اعوذ برب الفلق وقل اعوذ برب الناس هدې تلاوت یې وکړه چې تلاوت یې وکړه دا توفیل ابن عمر وي قسم په الله په دنیا کې ګرځېدلې دا هر کاهن هر شاعر شعر مې اورېدلې دي والله که داسې خبره به مې چا نه م اورېدلې لکه تا نه چې مې واورېدې د دین دی څه نوم دی د دین نوم اسلام دی وې دې کې او په کومه طریقه داخلېږو وې دغه کلمه به ووایه نور خو په دې کې څه ګران کار ور نشته وې دې خواکه لاس پروردګار هغه مسلمان د طایف سردار مسلمان نه شو د دوس قبیلې سردار مسلمان شو مسلمان شو ورته وایي وې د الله رسول اوس بس کوم وې لاس چې خپل قوم ته دې تبلیغ وکړه وې یو نخه راکه نخه یو نخه یو نشان راکا نبی علیہ السلام مبارک الله دلا سوچت کل اللهم اجعل له آیتا خدای دل یو تنه خو ورکا دنه ورکو تو ولا ورکا ویزا الله بدل سه بندو بسوکی دې چې کلی درانې دې شو نو الله ذل جلال د دې تندې نه رانا شو روکړه دا نخه شو دا سه رانې شو روکړه لکه د بیټرې په شان رانا دا د کرامت شو یو نخه شو دا تو فعل وی الله ته سوال وکړي چې دا خو سکری دلار شمه تندینه میرانا خیجی نو دا خلق اصلا نه چې په ما تهمت لګی چې د باندې جوړ برګې مرض لګید مسلمان شو نو شکل یې بدل شو تندی یې بل شان شو خو مې چې خدای پاک دا نه خمه نه راخوخه بل را نه راکا دا خو به دا خلق وای چې تندی یې سپین دی نور وجود یې خړ دی دا به خلق وای چې چل په شو اسلام ور پورې سپیر شو نو لار کې میلاس کې می دوره و دوره دوره باندې خلق د سرمنه غزار چکی وای بس هغه رانا می دوره لراله دوره نه میرانا شروع شو وی چې دوره مې رڼا شروع شو کلي ته لاړم نو داسې رڼا به یې کوله لکه د بجلی په شان دې زمانه کې بجلی ده لکه د ستوري په شان وی خلکو به رامنډې کړې او په دوره به یې لاس کېښو چې مونږ په لاس کېږو چې دا رڼا ختمه شي خو د خلکو د ګوتو او د لاسونو نه به رڼا خطه چې چا به لاس کېښو د هغه لاس نه به یې رڼا بار وته لاړ پلار لې دعوت ورکړه پلار یې الله مسلمان کړه قوم له دعوت ورکړه قوم یې الله ټول د دوس قبیلې چې څومره سردارانو څومره خلکو پروردګا ټول مسلمانان قال ترى طائف خلق ایمان را ونړه دلته دا ټول قوم او قبیله مسلمانان شو دا الله کرم او دا الله فضل ان مع العسر یسرا ان مع العسر یسرا کله زدا سوچ کوم په انسان خو تکلیف او مصیبت راځي لیکن الله فرمای هر تکلیف سره او هر مصیبت سره بیا راته غورشته دي او زمونږ طالبان په دې باندې پويږي دغه دوه معرفي دوه پکې نکيري دي دا معرفه چې دویم ځل ذکر شنو اړوم به ته مراد او نکره بیا یو بل نه جوړي اغه دا عربی الفاظ درته نه ویم نو وی دینه یو سختی دو دوه پکې اسانتیا دی یو سختی دو پکې اسانتیا را دی په انسان یو سختی سره به دو سهولت دل راځي اذا اشتدت بك الولوا ففكر في الم نشرح فعسر بين يسرين اذا فكرته ففرح
وی چې کلم تکلیف در باندې زیات شي الم نشرح صورت ته وګوره هغه کې الله تعالی اشاره در کړی دا چې سختی به یو راځي او سانتیا به سره دوه راځي نو خبره مې دې پورې کوله چې خدای پاک هغه قوم مسلمان هغې نه پس د مدینې منورې خلک راغلل او نبی کریم صلی الله علیه وسلم له د هجرت دعوت ورکړ ټول د مدینې منورې الله پاک خلق مسلمانان کړل که د مکې خلقو ایمان ته شا کړه خو هغه د طفیل ابن عمر قوم که طائف شا کړه د طفیل ابن عمر قوم الله مسلمان کړ او که د خپل کلي او د وطن خلقو ایمان او اسلام ته شا کړه نو پروردګار د مدینې منورې خلق مسلمانان کړل لاس په لاس کې به نبی علیه السلام د محبت نه ګرځو دومره مینه محبت بسات ما خبره مې دې پورې کوله چې ایمان یوازې دې ته نه وایي چې دا خو بس ما کلمه ویو زه به مسلمان یم بس دا خو مسلمان شوم او کلمه مو ویو د جنت ټیکهدار شوم دا پکې نشته خامخا به ستا په وجود تکلیف تیریږي وګورئ د دواړو جهانو مبارک انیاز بین وجود ته وګورئ د هغې نه زیات الله ته خوښ او نږدې او ستره او پاک وجود بل نو هغې ته وګورئ که ستا په مال تکلیف تیریږي د نبی علیه السلام ته وګورئ کور وطن هر څه دې پاتې شو که ستا په بچو تکلیف تیریږي د دواړو جهانو سردار بچو ته وګورئ څلور بچي ماشومان نابالغه وفات شو نو دا تکلیفونه به راځي قرآن حکیم کې الله فرمایي احسب الناس خلق دا خیال کوي ان یقولوا آمنا چې دا بس کلمه مو وي وهم لا یفتنون او په مونږ بس قرباني او سخت او تکلیف پرات نه شي خامخا به راځي کله به په بدن بیماری راځي کله به تکلیفونه کله په مال کله په اولاد دا سخت برای دا برداشت کړه او دا یاد وساته د دین مسله رااله که کله در باندې راته رااله خوشحالي رااله نو دا الله حمد وایوی الحمدلله دوه رکاته نفل وکړه د خوشحالۍ نه نو لئن شکرتم لازیدنکم الله به یې درله نور هم زیات کړي او که کله تکلیف او مصیبت راغی و انا لله و انا الیه راجعون دا تکلیف راوستونکی الله دی دې تکلیف په ځای راته راوستون کې څوک دی ابیا الله دی نو تکلیف او راته د الله اختیار کړي دا تکلیف بدن الله لو کې راته به الله راوړي خو تکلیف او مصیبت ته به خامخا غاړه ږدي چې دنیا کې سړی اوسېږي دنیا خو جنت خو نه دی جنت هغه ځای دی چې په هغه کې به تکلیف او سخت او مصیبت به نه راځي که سړی ډېر هم مالداري ډېر هم عزتمند دی ډېر د لوی قوم خاوند مې خو دې چې ډېر هر څه وي بیماري او تکلیف رام نه شي نو مرګ خو له چې دې خو ول خامخا راځي دیر غولی چه خلاصه جنت آغا دیره اللہ دی زمون نصیب کی جنت آغا دیره چه پاقی که با تکلیف نی مصیبت بنی رات بنی غم بنی بیماری بنی چه دنیا که اسے که دیس بلاغانو تا بخامخا غاره ایک دی خدا باقی دسا تو چه مصیبت را وستون که اللہ دی او مصیبت لرکون که دام اللہ ذو الجلال دا با زمون گا ایمانی و دا با زمون گا عقیده نو دیگه دامی دیده پاره ہوئی چه ده نبی علیه السلام مبارک پا وجود تارنگی یوازی ده نبی علیه السلام مبارک وجود نه که ده صحابه و کرامو می در تو ذکر کرد حیران بشه حضرت خباب رضی اللہ عنہ ده پیغمبر علیه السلام صحابی ده او غلامو یو وقت که حضرت عمر فاروق ته تپوس کئی رضی اللہ عنہ وی خباب تاس قربانی تا خلی سخته تیره کلی دی یو قصه خوراتاو که ده اخپل قربانو وی عمر مانا تپوس مکوا لمنی وچتا کلوی دما ده املاتاو گوا حضرت عمر و توی رضی اللہ عنہ وی قسم دے کدا سملا با می دا چام لی دی وی دو گوتی زی پا کدا داغ نا بغیر نشتا دو گوتی زی دا ولی وی زب بوت لمنو پا شگو بے سملولم پا گرم دا مکی کافرم او جی پا دی بکارو نشو وی یو زل اسکار گرم رو لو پز مکی را توا چلو دی پی لوڑی سملولم وی زما دا وجود اغا وین زب او بے دیو دا غیغا ووری ملکا بے اوش پروتو دا خو نیاز بین خلق صبر تکلیفونه تیر کړي نو دا تسلی ده د مسلمان د پاره که په مسلمان غم راځي مصیبت راځي تکلیف راځي د دوارو جهانو سردار بزان تر مخ کې کوي او صحابه بزان تر مخ کې کوي اگر چې زمون تکلیف پسی زمون تکلیف بر دنیا را پاره او د صحابه و د نبی رسول سلام تکلیف او مصیبت هغه د دین او د الله د پاره مصیبت او تکلیف راحت خو ګوره مونږ به سوال کوو چې خدای تم ته وساتې ګوره زمونږ حاجی امداد الله صاحب مهاجر مکی دا یو ډېر لوی بزرګ تیر شوی د مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه استاد و دغه پیر پیر د بزرګانو له الله یو پوهه ورکړي دا الله پاک دی له یو زیرکتیا او یو هوښیارتوب ورکړي خو په دین په معاملو کې نو
وی مجلس کی مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ لکھی چھے حاجی صاحب سر ناستو نداد بیان کو چی بیماری دا خدای رحمت تے، تکلیف دا اللہ رحمت تے، غم دا اللہ رحمت تے، اللہ پہ مصیبت خط بدی بن اللہ گناہوں رجائی او مرتبے پہ اللہ بلندی. وی بڑے خضر آلہ وی چرا لکین استا نو حاجی صاحب تا وی حاجی امداد اللہ صاحب تا وی صاحب ما تا دعا کو چی پا ما دوئی لی مصیبت و بیماری چی ما خدای پاک جوڑا کی. مولانا شرف علی صاحب وی وی من ما پڑا کی دا سوچو کو چی اس خود دوئی کی دا بیماری دا خدای رحمت تے، اس چی دا اللہ نا سوال کئی خدا با وی چی خدای جوڑا کی کنا چی جوڑا کی خدا رحمت تے لرے کی اگر اسی بھی دا رحمت تے اس بوچی خدای تے جوڑا کی نو جوڑوالی خدا مانا چی بیماری دا خدای رحمت تے لرے جن دا خدای رحمت دلری کول سوال بسنگا کئی نو دا بزرگانو خیاری وی مونگ تاوی چی لاس پورتا کئی وی لاس مچت کئی وی اللہ بے شک دا بیماری ستا لیر لوی فضل لے او دیر لوی رحم دے اللہ تا پا دی گناہون امر جے او مرتبے پیو چتے خو خدای دے رحمت تا دے نعمت چٹنگی دل دیر گران دی نو خدای دا رحمت والا دا روخ صحت پا نعمت بدل کا دام نعمت تی بیماری خو روخ صحت پا نعمت تی گن نو دا نعمت والا اللہ دا روخ صحت پا نعمت بدل کا نمبنگ ممداوائیو یا خدای تکلیف و مصیبت بے شک استا نعمت تی خو دی دا ٹنگی دل دیر گران دی منگو اندی کمزوری خلق و تا کمزوری ٹنگی دیشو نمونگ دیتا اللہ لگی ساتی منگ لدی خدای دا روخ صحت او دا خوشحال جن نعمت و رحمتو نراکی. یو خبر دا پرونم پا دی وطن که ارتال تیر شو سبا هم دی زمونگ دی وطن باندی داس حکمرانان پر وردگار روستی دی چه زبا حقیقت دوی مچه دام دا خدای پاک یو قهر و غزب دا حقیقت دوی منگ تا داغی پتر زمونگ صوبائی حکومت پتر چی سمر مشکلات دی تاسو تا پتر نی لگی سمر بربن توب دے افحاشی سونا آم اکڑی یو دوم را رکوٹی گنده شیر سیوڑی وطا وی پا پنزوست و شپیتا فیلمون پا کیوی پا پینزو لس روپے خرسی گی او گند فیلمون دے عام رواج کلی خدا آغی نیلا وطا وطا پتر پیٹرول سونا گران شو ڈیزل سونا گران شو گیس گران شو بجلی گران شو دا ټول د وفاقی حکومت سره تعلق لري. مونږ ته دلته بل غم جوړ دی مونږ صوبایي حکومت ته ستاسو دا څومره میخې او څاروي دال اوړه ټول افغانستان ته ځي نو مخکې به په پټه تلل حکومت پرې پوره پابندي ولګولې چې په پټه به هم نه ځي نو اوس یې ورته پرمټ وفاقي حکومت شروع کړو هغه ځای نه پرمټ ورسره یې میخې هم ځي ټرکونه دالونه هم ځي چینې هم روان دي اوړه هم روان دي او خپل ملک کمې دی چې ټول هلته ځي تاسو وګورئ چینو نرخ کم ځای ته ورسېد غوښه کم ځای ته ورسېدله دالونه کم ځای ته ورسېدل پخوا به سپیشل مجسٹریٹ و تاسو ته پته و سرپرست خان نوم دلته کې به و چاپې به ووالې ګراني به هم ختمه شوه چا به ملاوټ کوو د هغې به هم قصه سمه شوه اوس هغه اختیارات ناظمانو له ورکړي نو ناظم په خپل کلي کې د ګرانۍ چاپه والی شي ناظم د ملاوټ متعلق چاپه والی شي یو سړی د چا نه اوټ والي نو هغه په هغه چاپه څنګه ووي ټول نظام ګډوډ دی خو د ناظمانو نظام ڈی سی بہ مضبوط طاقت پہ ٹول ضلع بے کنٹرول کرے ہوا اگر بدل کر ڈی سی وے تھے جوڑ اگر غریب سر اس قسم اختیارات ہم نشتا دا ٹول دا امریکے پالیسی و دا امریکے سوچ تھے قسم دے گورے منگ پدے یری گو منگوا پاکستان دے وقت کے انڈیا نہ پدے بچتے جیسے یہ ایٹمی طاقت شتا اگر چیکم دے استعمال ہو لو پچل دا نہ پوئے گی ہو یہ ایٹمی قوت تے پدے یری گو جیسے نہ امریکہ تھے داشے دا گو چکے ہو دا ملک دگا سے پرین دی بیاو کا داس سے اوچت کرو دا دا ملک دا انڈیا دا یوی نوڑای بیا ندی دا غیر پار سبا بیا سا مظاہری دی ورطالو ندی نو خیر زما خدا پورا من ارطال خوخی جنگ جگڑا دا قسی پسی میں نیخ وخا نو دا ارطالو ندی دا پاری که لگون دی دا مرکزی حکومت لگ دباو کرا شی لکه دا مذہب خانه دا پاسپورٹ نا ختم اکلا حالا که دیکی سری اسلام با پکی ندی کی نوم سر با اسلام یا جمہوری یا پاکستان ندی کی یا دا خدا بدبختا تو پر خپل دین او مذہب ولی شرمے گے مقصد پکے دو چې اس پکے قادیانے یہودی عیسائی مکے مکرمے تا نشوت لے مدینے منوری تا نشوت لے چی دا ان خانہ پکے نینو دے بم تلیشی سازشون بالتم کئی نو دی ارطالون سر دا غیو فیدہ خو حاصل اچوا چی اگر دا مذہب خانہ خوی بحال کلا اگر چی خوی امنا دا رنگی اس دا گرانے دا قسی پیسی دی نو سبالا دا ما پا خیال دا مونگ دی کلی کی ما تا چاوو چی جلسو سا مظاہرہ دا نو پا دے کے پا صحیح نیت باندے تاسو مسلمانان چی سم رہے پاکی شرکت کہوے او دا اللہ دل جلال نو دا دعا مغوالو پروردگارا دا امریکے
یا یهود یا عیسایان چې څومره دي انډیا والا دې وکړ څومره دي الله مونږ ولا اول هغه دعا غواړو چې کوم نبی علیه السلام د طائف په موقع غوښتي وه چې الله ته ورته هدایت د اسلام نصیب کړي او که هدایت یې په قسمت کې نه پروردګاره په خپل قهر یې تباه برباد کړي خدای عراق کې په افغانستان کې په فلسطین کې په کشمیر کې الله د مسلمانانو په کورونو اورونه بل کړي دي الله د امریکې په کورونو کې اور بل کړي د خدایا د برطانیې د کافرو په کورونو کې اور بل کړي خدایا زموږ د دې وطن او د دې ملک نه د فحاشي ختمه کړي خدایا د بېدیني دې ختمه کړي الله د قرآن او د اسلام رڼا پکې خوره کړي الله چې څومره مریضان دي ته ولا شفا ور الله قرضداران نه قرض نه خلاص الله زموږ د حلال او فراخ رزق نصیب کړي د حرامو نه محفوظ وساتي الله آخر وخت کې په خپله دا کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله.